أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى كل نفس ذائقة الموت وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نعى النجاشي في اليوم الذي مات فيه وخرج بهم إلى المصلى فصف بهم وكبر عليهم 4 تكبيرات. تیرہ جمعہ د منز نپس چکم اذکار دی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام معمولاتو داغی ذکر شو وس یو بل منز چې د هغې طریقه د نبی علیه الصلاة والسلام نه صحابو څنګه را نقل کړې ده هغې ته صلات جنازه وایي. د جنازې منز څنګه چې زمونږ فرض منځونه بعضې خلکو چې کوم دی ناکامه کوششونه کړي دي او خلکو ته په ذهن کې مختلف وسوسې وراچولي چې ستاسو را منځونه د قرآن او د حدیث نه خلاف دي. د هغې تفصیلي ذکر وشو. د منځ هر یو جز په هغې باندې موږ اختصاراً د قرآن آیتونه او د نبی علیه الصلاة والسلام د روایاتو د ذخیرې نه یو څو روایت چې کوم دی نو ذکر کړل. نو څنګه چې فرض منځونو کې خلکو ناکامه کوششونه کړي همدغه شانتې مونځ د جنازې پرې کې هم د خلکو په زړونو کې شکوک او شبهات ورچولي. کله یې ویلي چې د جنازې تکبیرونه چې دی نو دا 6 دي او کله وایي د جنازې تکبیرونه دا 9 دي او په هغې کې بیا سورې فاتحه ویل دا بیا لازمي ګڼل او دغه شانتې جنازه په زور سره کول. انشاءالله په دې باندې به اوس د رسول الله مبارک کم سنت طریقه را نبی علیه الصلاة والسلام جنازې څنګه کړي نو د هغې مطابق چې صحابو د رسول الله مبارک نه سره نقل کړي په هغې سره به زمونږ د زړونو شکوک او شبهات وځي. او بیا بل منځ دی چې هغې ته صلات الوتر وایي. د وترو منځ او د تراویح منځ په دې کې هم شکوک او شبهات ورچولي دي. خدا به انشاءالله بیا کنجوندونو روژه کې به وایو. د جنازې منځ په دې کې 4 تکبیرونه دي. اولنی تکبیر سره به مصلی چې کم دی نو غوږونو ته لاس کی او لاس به وتړي د نامه د لاندې. د هغې نه پس چې کم دی نو اولنی تکبیر سره بیا ثنا ویل دي سبحانک اللهم دا به وایي او بیا به دویم تکبیر سره لاسونه اوچتول به نه او نه چې کم دی زموږ عوامو کې طریقه دا رایج دا چې سر و سره داسې پورته کی صرف تکبیر ویل او بیا د هغې نه پس چې کوم دی په نبی علیه الصلاة والسلام باندې درود شریف ویل او بیا د بل تکبیر سره د مړي دپاره دعا غوښتل او بیا د هغې سره چې کوم دی د بل تکبیر سره سلام ګرځول. دا 4 تکبیرونه دي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام هم په دغه طریقې سره جنازه کړې ده. نه رسول الله مبارک نه 6 تکبیرونه چې کوم دی نو چا صحابي را نقل کړي او نه یې ترې ورا نقل کړي او نه پکې نبی علیہ الصلوۃ والسلام سورې فاتحه ویلې ده. نه دا زمونږه د احنافو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په سنت باندې عمل چې 4 تکبیرونه اولنی تکبیر سره لاسونه پورته کول د نوم د لاندې لاسونه خودل او ثنا ویل
داغې نه پس د بل تکبیر سره درود شریف ویل، داغې نه پس د بل تکبیر سره د مړي دپاره دعا غوښتل او بیا څلورم تکبیر سره چې کوم دی نو سلام ګرځول. د نبی علیه الصلاۃ والسلام روایت پر باب کې حضرت سعد ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہ روایت ہے. امام ابو داود رحمۃ اللہ علیہ روایت راوڑی ان سعید بن العاص سأل ابو موسى الاشعری وحذیفہ رضی اللہ تعالی عنہما. سعید ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہ دا ابو موسی اشعری او دا حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہما نے تپوس کو وی کیف کان یکبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی الاضحى والفطر. نبی علیہ الصلوۃ والسلام بس څنګه تکبیرات وی پغټ اختر وړو کې اختر کې. فقال ابو موسی اشعری رضی اللہ تعالی عنہ جواب ورکړ کان یکبر اربعا تکبیرة. نبی علیہ الصلوۃ والسلام با پغټ اختر وړو کې اختر کې سلور تکبیر وی کل جنائزی لکه څنګه چې په جنازه کې بس سلور تکبیرونه وي. فقال حذیفة الصدقه. حذیفه فرمایل وی در شاوی سلور تکبیرونه به وي څنګه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په جنازه کې چې کوم دی نو سلور تکبیرونه وي. او دغه شان د دویم روایت چې کوم دی د عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ نه پرې باب کې چې رسول الله مبارک جنازه کې 100 تکبیر ویلي. سنن طحاوی کې روایت حضرت عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ نه یقول اغه فرمایل التکبیر فی العیدین 4. په اخترونو کې تکبیرات چې کوم دي نو سلور دي کالصلاة علی المیت لکه څنګه چې په مړي باندې په منځ کې سلور دي. او په یو روایت کې التکبیر علی الجنائز 4. جنازه کې سلور تکبیرونه دي کالتکبیر فی العیدین لکه څنګه چې عیدین او اخترونو کې سلور تکبیرونه دي. دې ځای نه پته ولګېده چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام سنت طریقه دا د جنازې په منځ کې سلور تکبیر دي. د سلورو نه کم هم نشته او د سلورو نه زیات هم نشته. درې مذکوره روایتونه دا اندازه چې کم دی نه ولګېده. او د هغې سره سره چې کم دی امام طحاوي رحمت الله علیه د صحابو اجماع را نقل کړې ده چې د صحابو پرې خبر باندې اجماع ده چې جنازه کې تکبیرونه را سلور دي. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنہ فرمایي امام بخاری رحمت الله علیه ثابت باب قائم کړی دی باب التکبیر علی الجنازه 4. دا باب پرې بارکه چې تکبیرات دا په جنازه کې سلور دي. امام بخاری رحمت الله علیه دا حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنہ روایت را نقل کړي عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم عن نجاشيه في اليوم الذي مات فيه. نجاشی بادشاہ چې کله مړ شو وفات شو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خبر را ورسید وخرج بهم الى المصلى. نبی علیہ الصلوۃ والسلام عیدگاه طرف ته وته د صحابو سره فصف بهم وكبر عليهم 4 تکبیرات. نبی علیہ الصلوۃ والسلام پسې صحابو صفونه جوړ کړل. د نجاشی بادشاہ چې کوم دینو جنازه کوله دا غیبانه جنازه و ان شاء الله مخکې په اخر کې وایو چې غیبانه جنازه دا ناجایز ده. خدا د نجاشی خصوصیتو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته الله تعالی د نجاشی لاش چې کوم دینو مخامخ کار کړو. مخکې به ان شاء الله روایت اورو د نور خلکو لپاره دا جایز نه دي. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام په نجاشی بادشاہ باندې په عیدگاه کې منځ د صحابو سره وکبر علیهم 4 تکبیرات. رسول الله مبارک سلور تکبیر چې کوم دی نو وکړل. د دې روایت د بخاری نوم پته ولګېده چې جنازه کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام صرف سلور تکبیره کړې دي. او بیا دغه شان دي چې کوم دی مصنف د عبدالرزاق کې امام شعبی رحمت الله علیه مشهور تابعی دی. هغه وایي التکبیرة الاولى علی المیت ثناء. اولنی تکبیر کې او په مړي باندې چې کوم دی نو ثنا په الله تعالی باندې وي. والثانیة الصلاة علی النبی صلی الله علیه وسلم. او دویم تکبیر کې بیا په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې درود وي. والثالثة دعاء للمیت.
او دریم تکبیر کې و بیا د مړي د پاره چې کم دینو دعاوي والرابعه تسلیم او سلورم تکبیر چې کم دینو دار سلام دی راغې نه پس بیا سلام ګرځي د دینه پته ولګیرا د دې روایت نو یو دا پته ولګیرا چې سوره فاتحه دار جنازې په منځ کې نشته او دا پته هم ولګیدا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام نا سلور تکبیرات چې کم دینو صحابه او تابعین را نقل کړي اولنی تکبیر سره ثنا په الله باندې ویل او دویم تکبیر سره چې کم دی په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې درود دی او دریم تکبیر سره مړي د پاره چې کم دی نو دعا غوښتل او سلورم تکبیر سره چې کم دی نو بیا سلام ګرځول دا چې کم دی مشهور تابعی امام شافعی رحمت الله علیه فرمای او دغه شان چې کم دی کتاب الاثار د امام بن پر رحمت الله علیه هغه کې جلیل القدر تابعی مشهور تابع امام ابراهیم نخعی رحمت الله علیه هغه وی الاولى الثنا مړی باندې چې کومه جنازه کیږي نو اولنی تکبیر کې ثنا را سبحانك اللهم وبحمدك ان شاء الله وسپوي چې څنګه الفاظ دي الثناء علی الله اولنی تکبیر سره په الله باندې ثنا والثانیه الصلاه علی النبي صلی الله علیه وسلم او دویم تکبیر سره چې کوم دی په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې درود دی والثالثه دعاء للمیت او دریم تکبیر کې بیا چې کوم دی د مړي د پاره دعا ده والرابعه السلام تسلم او سلورم تکبیر سره بیا سلام دی چې سلام ګرځول کیږي د دې ځنه پته ولګیره دا مذکورو روایتونه دا یو موټه بتوري نمونه پرې خبر باندې دلالت کوي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په جنازه کې صرف سلور تکبیر کړي اولنی تکبیر سره وای لاسونه پورته کړل ان شاء الله اوس په مخ کې روایت راشي او بیا به چې کوم دی نامه د لاندینا لاسونه وتړل ثنا به وی په الله داغه نه پس په نبی علیہ الصلوۃ والسلام درود او دریم تکبیر سره چې کوم دی د مړي د پاره دعا ان شاء الله مخ کې وای چې مړی بالغی کومه دعا به نابالغی کومه دعا به معشوم یا معشومه کومه دعا به دا وجه کنده مخ کی راضی خو فلحال دومره خبر زمون ذهن تراله چې تکبیرات په جنازه کې را صرف سلور دي شپږ یا وجه کنده نو دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام هم نری کړي صحابه چې کنده نو دا هم نری کړي نو دا سلور تکبیرات اول کې ثنا دویم کې درود شریف دریم کې رمړې د پاره دعا او سلورم سره سلام ګرځول اولنې تکبیر داغه سره بلاسونه غوګونه ته پورته کړی شي لاسونه چې کله وتړل شي نو بیا برغه نه پس ثنا وي ثنا بسنګ وي سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك سنن نسائی کی کوم نو روایت دا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ کان رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیہ الصلوۃ والسلام اذا افتتح الصلاة کله چې به منشور کو قال سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك دال پاس به وي ایو د حضرت عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ یو روایت کوم ده مسند الفردوس کې هغه کې وجل الثناء کلفظ راغله سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا اله غيرك ندغه روایت کې یو دا لفظ هم راغله دا قسم الفاظ لګ روایت مکمل دي سره ان من احب الكلام الى الله عز وجل الله ته محبوب کلام د بنده چې کم دی هغه دار ای یقول العبد چې بنده وای سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا اله غيرك ندا الفاظم پکې چې کم دی نو راغلي دي بهر کیف مشهورم دغری درغه الفاظونه په غیر کدا الفاظ موین روایت کې چې کم دی نو ثابت شول بیا د دینه پس چې کم دی د دینه پس په درود شریف وای د دینه اخو سوره فاتحه ویل دا چې کم دی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه ندی را روایت شوی او بعضی روایتو کې کراغلی نو حافظ ابن قیم رحمت الله علیه زاد المعاد خپل کتاب کې لیکلی دي ويذكر عن النبي صلى الله عليه وسلم انه امر ان يقرأ على الجنازه بفاتحه الكتاب نبی علیہ ذکر کیږي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام حکم کړی
چې رسول الله مبارک فرمایل چې په جنازه باندې چې کوم دی نو سورې فاتحه ویلی شي. حافظ ابن قیم وایي ولا یصح اسناده سند صحیح نه دی، دا خبره چې کوم دی نو سندن دا صحیح نه ده. په دې وجه چې کوم دی مختلفو روایتو کې دا خبره ذهن کې یاره ساتل پکار دي چې د جنازې مونځ چې کوم دی د دې نه مقصود صرف دعا ده. ګورې دې ته صلات الجنازه ویلی کېږي، دا مونځ دی، خو د مونځ شرایط کې ورله لکه اودس دی، مخ قبله ده، خبرې پکې نه کېږي، طهارت ورله لازمي دی، خو نور د اصل کې چې کوم دی نو دعا ده، د اصل کې دعا ده. او سورې فاتحه دا د قرأت سره تعلق لري. بلا روایت خو دلته مونږ نه ذکر کوو چې سورې فاتحه کې چې کوم دی نو قرأت دا به نه کېږي. لکه مصنف د ابن ابي شیبه کې یو روایت دی، روایت د سره حدثنا عبد الاعلى وغندر عن عوف عن ابي المنهال قال سألت ابا العاليه ما دا ابو العاليه نے تپوسو کو عن القراءة في الصلاة على الجنازة بفاتحة الكتاب، په جنازه باندې مې د سورې فاتحې مطابق تی تپوسو کو. فقال ما كنت احسب ان فاتحة الكتاب تقرأ الا في صلاة فيها ركوع وسجود، زما خیال داره سورې فاتحه صرف هغه منځونو کې تلاوت کیږي په کوم کې چې رکوع سجدی او دغه شان د جنازې کې چې کوم دی نو دا نه تلاوت کیږي. د دې ځای نه پته ولګېده چې صرف څلور تکبیرونه دي او تکبیرونو طریقه هم دغه ده چې اول به ثنا چې کوم دی نو دا وویلی شي، د ثنا نه پس چې کوم دی نو بیا به په نبي علیه الصلاة والسلام باندې درود شریف ویلی شي. اوس درود شریف په جنازه کې څنګه وي؟ نو درود شریف چې کوم دی پرې کې غوره درود ابراهیمي دي. مونږ چې مونځ کې کوم درود وایو که نه دا غوره درود دي. نور د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دا قسم الفاظ چې کوم دی نو نه روایت چې بعینه دا پلانی درود به پکې وایي، هر قسمه درود چې پکې چاوي، خو غوره چې کوم دی درود ابراهیمي دي. زمونږ عام پرې علاقو کې خلک اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد کما صلیت وسلمت دغه الفاظ وایي. غوره چې کوم دی نو درود ابراهیمي دي. نور که چا هر قسمه درود وي خو چې صرف په نبي علیه الصلاة والسلام باندې درود ویلی شي، دا د دویم تکبیر سره چې کوم دی او بیا د دریم تکبیر سره چې کله دریم تکبیر چې کوم دی نو وایي اولنی تکبیر سره به لاسونه پورته کېږي، د نورو سره به نه پورته کېږي. دریم تکبیر کې چې کوم دی نو بیا به د مړي دپاره دعای لکه دغه روایتو کې رالل چې دریم تکبیر کې چې کوم دی دا د مړي دپاره دعا ده. دعا به په څه طریقې سره ویلی کېږي. مثال به طور باندې مصنف ابن ابي شیبه کې یو روایت دی، هغې کې رسل قال فی التکبیرة الاولى یبدأ بحمد الله، اولنی تکبیر کې ور الله حمد والثناء علیه او په الله باندې ثنا ویلی کېږي. والثانیة الصلاة علی النبی صلی الله علیه وسلم، دویم باندې به بیا په نبی علیه الصلاة والسلام باندې درود. والثالثة دعاء للمیت، دریم کې به مړي دپاره دعا. والرابعة للتسلیم، څلورم نمبر تکبیر چې کوم دی نو را بیا السلام ګرځولو دپاره دی. نو دریم تکبیر کې به دا په مړي دپاره چې کوم دی نو دعا غوښتی شي. وس دعا به په کوم الفاظو کې وي؟ دعا دپاره الفاظ چې کوم دی جامع ترمیزي کې امام ترمیزي رحمت الله علیه هغه داسې الفاظ را نقل کړي چې که چېرته کې را مړی بالغ و خوا که زنانې او که نارینه نه په هغه باندې به دریم تکبیر نه پس دا قسم الفاظ ویلی شي. اللهم اغفر لحینا ومیتنا وشاهدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانثانا اللهم من احییته منا فاحیی علی الاسلام ومن توفیته منا فتوفو علی الایمان. اللهم اغفر لحینا، خدای زمونږ ژوندي وبخي، ومیتنا زمونږ مړي وبخي، وشاهدنا زمونږ حاضر وبخي، وغائبنا زمونږ غایب وبخي، وصغیرنا وکبیرنا زمونږ ماشومان او مشران وبخي، وذکرنا وانثانا زمونږ نارینه او زنانه وبخي. اللهم من احییته منا، خدای چاله چې ژوند په مونږ کې ورکې نو فاحیی علی الاسلام، په اسلام باندې ژوند ورکې. ومن توفیته منا، او رب چې څوک زمونږ نه وفات کې فتوفوا علی الایمان، ایمان باندې مرګ چې کوم دی نه ورکې. دا د بالغ دپاره چې کوم دی دا الفاظ امام ترمذی رحمت الله علیه روایت کې راسي چې کوم دی نو راوړي دي. او که چېرته کې دریم تکبیر نه پس تا د مړي دپاره دعا غوښته او دا مړی چې کوم دی نو ماشوم دی نابالغ دی، ماشوم مطلب دا چې نابالغ دی،
په نابالغ باندې به هم جنازه کیږي و نابالغ خو بخلی شوی دی نو د والدینو دپاره به دعا غوښتی کیږي لکه د نبي علیه الصلاة والسلام روایت دی والسقط یصلی علیه نابالغ باندې به مونځ د جنازې کیږي ویدعا لوالدیه بالمغفرة والرحمه خو دعا به د در مور پلار دپاره د مغفرت او د رحمت چې کوم دی نو دا غوښتی کیږي اوس د ماشوم دپاره که ماشوم جنۍ ده یا لږ دی نو دریم تکبیر نه پس به کوم الفاظ وي نو د دې دپاره روایت کې بعینه الفاظ نه راغلي مختلف روایت راغلي چا صحابي څه قسمه الفاظ چا څه قسمه الفاظ خو دعا صرف پکار ده هغه که په هر الفاظ سره نو حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ به داسې الفاظ وي اللهم اجعله لنا سلفا وفرطا وزخرا دا قسم الفاظ چې کوم دی حضرت ابو هريره به وي خدا ټول څومره الفاظ چې ولې شوي دي د هغې تا اجتماعي نظر چې کوم دی نو فقهاو کړی دی او د هغې نه څه الفاظ راغستي دي چې دا الفاظ دي چې کوم دی نو هغه د ماشوم په جنازه کې وایي اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا اجرا وزخرا واجعله لنا شافعا ومشفعا که چرته کې هلکي نو دا قسمه د مذکر صیغې چې کوم دی نو هغه طرف ته ضمایر به هغه طرف ته چې کوم دی نو راجع کي اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا اجرا وزخرا واجعله لنا شافعا ومشفعا دا الفاظ چې کوم دی نو فقهاو ذکر کړي ځکه مختلف الفاظ راغلي که یو سړی د دین علاوه نور وایي صحیح ده مختلف الفاظ دي خو فقهاو چې کوم دی نو دا جامع الفاظ چې کوم دی نو راغستي او کرا جنۍ چرته نو بیا د هو ضمیر په ځای باندې ها دغه شان د صیغه کړه مذکر نو بیا مؤنث اللهم اجعله لنا په ځای باندې وا اللهم اجعلها لنا فرطا واجعلها لنا اجرا وزخرا واجعلها لنا او بیا دالک د پاره شافع او مشفع و صغر جمع دغه مؤنث و شافعه و مشفع و نو دریم تکبیر نه پسوا مړه ک بالغو د امام ترمذی رحمت الله علیه دغه الفاظ وایا ک مړه چرته کې معصوم نه بالغو بیا چې کوم نه هر قسم الفاظ وي د فقهاو دا کیا شډیره خبره ده په دې وجه باندې ک یو سلیل له جنازې د الفاظ نه ورزي نو فتاوی علمگیری چې کوم دی نو بیا وایي چې فإن كان لا يحسن یاتی بأي دعاء شاء که یو سړی دا قسم الفاظ په ښې طریقې سره نشي یادولی که نه نو څه قسم الفاظ چې وایي بس څه دعا چې وایي ځکه چې جنازه دعا ده دا دعا ده بس چې کومه دعا دې په زړه کې او کومه تا د یادې بس هغه پکې چې کوم دی نو دا وایه وز دا درې تکبیرې چې کله پوره شو اول کې تاسو ثنا وي دویم کې درود وي په نبی علیه الصلاة والسلام باندې دریم کې چې کوم دی نو د مرده دپاره د دعا وغوښتله څلورم سلام دا تکبیر سره به بیا چې کوم دی نو سلام دا ګرځي ځکه روایت کې چې کوم دی صحیح بخاري قال رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیه السلام فرمایل صلوا علی النجاشی نجاشی باندې چې کوم دی نو منځ وکئ او فسماها صلاة دی وایي چې نبی علیه الصلاة والسلام د جنازې د منځ نوم ورکه دا چې کوم دی من وجهین منځ هم دی او من وجهین چې کوم دی نو دا دعا ده لیس فیها رکوع ولا سجود دې کې رکوع سجده نشته ولا یتکلم فیها خبرې هم په پکې نه کېده منځ په شان وفیها تکبیر و تسلیم پدې کې تکبیر دی او سلام دی پته ولګېده چې بیا د اخرني تکبیر سره به منځ د جنازې کې چې کوم دی نو سلام وګرځي حضرت عبدالله ابن ابي اوفا رضی الله تعالی عنہ د نبی علیه الصلاة والسلام صحابي دی دا چې کوم دی سنن کبرا د امام بیهقي رحمت الله علیه کې راسي الفاظ راغلي چې د په خپله لور باندې لور یې مړه شوه په هغه باندې د جنازې مونځ چې کوم دی نو وکړه څلور تکبیره سره او ثم سلم عن یمینه وعن شماله بیا یې ښی سیټ او ګس سیټ چې کوم دی نو سلام بیا وروسته وګرځو د ریو جن حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ روایت سنن کبرا د امام بیهقي کې چې تسلیم علی الجنازه مثل التسلیم فی الصلاه مثل التسلیم فی الصلاه چې جنازه کې سلام دار منځ په شان سلام دی د مونږ د سلام طریقه کار مونږ خولیو چې څه طریقې سره به مخ ګرځې په کم کیفیت سره رسول الله مبارک چې کوم دی نو مخ ګرځولیو نو دا څلور تکبیرونه جنازه کې د هغې نه پس چې کوم دی نو جنازه دا بیا ختمه وز دا خبره مسله جنازه چې کوم دی نو عیدګاه کې یا خپله جنازګاه په هغې کې چې کوم دی نو پکار ده جومات کې دلته جنازه دا ناجایز ده د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنہ روایت دی سنن ابی داود کې روایت د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنہ قال رسول الله صلی الله علیه وسلم دی وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل من صلى على الجنازه في المسجد فلا شيء له چا چې کوم دی نو منځ د جنازې په جومات کې وکړه ته څه ثواب چې کوم دی نو دا نه میلاویږي همدغه شان دی چې کوم دی بل روایت مصنف د عبدالرزاق کې
کثیر ابن عباس وی قال لعارفن ما صلیت علی جنازة فی المسجد زبر خبر خپ ویم دا خبر خپی جنم چې چرته هم د جنازې مونځ چې کم دی نو دا په جومات کې نه دی شوی نو په دې وجه باندې مسله چې کم دی نو واضحه شوه چې د جنازې مونځ رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دی سنت د جنازې مونځ دارې څلور تکبیره دي څلورو تکبیرونه نه کم شته نه چې کم دی نو پرې کې زیات شته او دا خبر اوس پاتې شوه چې اولنی تکبیر سره به لاسونه پورته کې په نامه باندې نامه د لاندې نه به بیا تړې نور کې به لاسونه چې کم دی نو نه پورته کې لکه امام ترمذی رحمت الله علیه روایت راوړي حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمایي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کبر علی الجنازه نبی علیہ الصلوۃ والسلام الله اکبر په جنازه باندې وی فرفع یدیه نبی علیہ الصلوۃ والسلام لاسونه پورته کړل فی اول تکبیره صرف اولنی تکبیر کې یعنی تکبیر اولا کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام لاسونه پورته کړل دا غینه پس چې کوم نه صرف الله اکبر به وی امرته زمونږ پښتنو کې اکثر دا یو طریقه رایج ده الله سر وسره داسې وي سروالو ته ضرورت نشته پرې وجه چې کم دی بل روایت ته سنن دار قطنی کې د حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان يرفع يديه على الجنازه في اول تکبیره ثم لا يعود نبی علیہ الصلوۃ والسلام با جنازه کې چې کم دی نو پاولینی تکبیر کې لاس پورته کړل او بیا به لاسونه چې کم دی نو نه پورته کول همدغه شان دی بلا روایت دی امام بخاری رحمت الله علیه بل روایت چې کم دی نو د سره نقل کړی ری یو ابو موسی ابن دهقان دیو رایتو ابان ابن عثمان یصلی علی الجنازه فکبر اربع سلور تکبیرونه وی يرفع یدی فی اول تکبیره صرف اولنی تکبیر کې چې کم دی نو لاسونه پورته کړل وس یو اهمه مسله ده چې د جنازې منځ جنازه چې کم دی نو دا په زور سره کې جهرن او کرابه په پټه سره کې دا په زور سره ویو کرابه په پټه سره کې نه دا په پټه سره چې کم دی نو دا کې پرې وجه کم دی سنن کبرا د امام بیهقی رحمت الله علیه هغه کې سرا فی نفس الفاظ چې کم دی نو دا راغلی یو صحابي دی صحابي چې کم دی ابو امامه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د جنازې طریقه خې خلکو ته چې رسول الله مبارک په جنازه څنګه کوله نو اخر کې د الفاظ وی سرا فی نفسه زړه کې چې کم دی نو پټه وی کوله او دا شان دی حضرت جابر رضی الله تعالی عنہ روایت ده دا سنن ابن ماجه کې ان جابر قال ما اباح لنا رسول الله صلی الله علیه وسلم ولا ابو بکر ولا عمر فی شیء ما اباهو فی الصلاة علی المیت وز دا اباه معنی چې کم دی دا حافظ ابن حجر رحمت الله علیه چې کم دی نو هغه دې سکی اباه معنی جهرا پخکاره باندې یعنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام پخکاره جنازه نه کړي حضرت ابوبکر صدیق عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ یعنی صحابه هم چې کم دی نو ښکاره باندې جنازه نه کړي یعنی په زور سره چې کم دی نو دا نه دی ویلي بیا یو اهمه مسله دا بل زده کوي بار کې ابدیزه پر زمونږ اختلافي مسلې د دین اخوا بعض اهل بدعت یو سور واجونه دي هغه کې چې کم دی نو مسله باندې لګزان پوه کوي بعض خلک چې کم دی نو جنازه وشي دا غینه پس الګ لاسونه پورته کوي ما درته وی چې جنازې مز اصل کې دعا را پرېم بلا روایت تي او خبر او دی کی ضرورت نشته جنازه اصل کې چې کم دی نو دعا را و دا دعا نه پس دعای ضرورت مرته نشته پرې وجه چې کم دی هغه د مشکات شریف لو شارع مولا علی قاری د چې کم دی مرقات کې د مشکات په شرح کې چې کم دی نو داسې لیکي ولا يدعو بعد الصلاه الجنازه جنازې د مز نه پس چې کم دی نو بیا دعا مغواړه لانه يشبه زیارت فی الصلاه الجنازه زګه جنازوم دعا وا واستجی بیا دعا غواړي نو دا د دې خبره متشابه ده چې ته چې کم دی نو جنازه باندې زیارت کې زیارت پرې باندې چې کم دی نو دا کې د شان فتاوی بزازیه کې لا يقوم بالدعاء بعد الصلاه الجنازه لانه دعا مره یوزل د دعا وخته دعا چې کم دی نو د مړي د پاره وختره دینه اخوای ضرورت هم چې کم دی نو نشته وزدا یو مسله یو مسله دا چې غیبانه جنازه چې کم دی نو دا روا ده او کنه روا ده غیبانه جنازه ګورې دا نه کیږي د نجاشی د جنازې خبره مونږ وکړه دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام خصوصیتو چې رسول الله مبارک تر نجاشی جنازه دا مخامخ چې کم دی نو دا ښکاره شي و او بیا صحابه هم چې کم دی باقیره د صحابو نه روایت دي چې مونږ هم داسې محسوسوله لکه زمونږ مخې ته چې را جنازه چې کم دی نو دا پرته لکه مسند د امام احمد بن حنبل کې د عمران ابن حسین نے روایت ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل رسول اللہ مبارک فرمائل و ان اخاکم نجاشیہ
توفیا فصلوا علیه ستاسو ورور نجاشي چې کوم دی نو وفات شوی منځ پې وکئ نو قال دی وی فصف رسول الله صلی الله علیه وسلم وصففنا خلفه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ودرېد صف یې جوړ کړ موږ پسې شاته چې کوم دی نو صفونه جوړ کړل فصلى علیه او رسول الله مبارک په نجاشي باندې غیبانه جنازه وکړه هو ما نحسب الجنازه الا موضوعه بین یدی منګه داسې محسوسول لکه را جنازه چې زموږ مخکې پرته وي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته الله تعالی مخامخ چې کوم دی نو هغه د نجاشي جنازه چې کوم دی نو ښکاره کړې وه او یو روایت کې را راسي وهم لا یظنون الا ان جنازته بین یدی دیو دا ګمان کو چې جنازه چې کوم دی دا د دیو بالکل مخکې پرته را داسې نورم بلا چې کوم دی نو روایتي نبی علیہ الصلوۃ والسلام خصوصیت داو چې د نجاشي جنازې چې کوم دی نو دا ورته وخوه لکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام د معراج په شپه باندې چې کله اسمانونو ته وخت اول د شپې په حصہ کې چې کوم دی د خانه کعبې نه مسجد حرام نه بیت المقدس ته او بیا هغه ځای نه الله تعالی بره وخیجو معراج په شپه باندې او کله چې سهار خلکو ته بیان وکړ خلکو اعتراضونه شروع کړل نو بیا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه تپوسونه کول وی خدا راته وایه چې دا بیت المقدس ته خو ته لاړې درې دروازې څومره وې ستنې پکې څومره وې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته الله مخامخ چې کوم دی رکاوټونه ختم کړل او بیت المقدس ورته راسې مخامخ ښکارېده دیو چې به کم سی مطابق تپوس کو رسول الله مبارک په هغه چې کوم دی نه وي همدغه شان د نجاشي را د دې نه علاوه چې کوم دی نجاشي نه علاوه بل چا باندې غیبانه جنازه چې کوم دی دا ناجایز ده جنازې لپاره چې کوم دی نو شرط دا دی چې مړی به ستا په مخ کې او که چېرته کې دا روا وی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام لوی لوی صحابه چې کوم دی نو وفات شوي په مختلفو ځایونو کې خصوصا چې کوم دی د رسول الله مبارک نه پس خلفای راشدین حضرت ابوبکر صدیق حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ حضرت علی رضی الله تعالی عنہ حضرت عمر فاروق کدا چرته کې غیبانه جنازه وي دنیا په ګټونو کې به ټولو مسلمانانو د دې چې کوم دی غیبانه جنازې کړې وي نو بهر کیف دا چې کوم دی نو صحیح طریقه دا نه ده نو نن منګه د یو بل منصرا د جنازې منځ دی اختصارا دا خبره چې کوم دی نو وکړه چې جنازې په منځ کې دا څو تکبیرونه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنتي جنازې منځ کې چې کوم دی نو څه ویل پکار دي او کم الفاظ چې کوم دی نو پرې کې استعمالول پکار دي جنازه کې چې کوم دی نو سورې فاتحه ویل دا لازمي ده او که غیر لازمي دي حضرات وایي لا صلاة الا بفاتحة الكتاب وی حدیث کی راضی پری حدیث سم گره مزیری ربلا زامن لا صلاة الا بفاتحة الكتاب سور فاتحین علاوه منز نکیگی او د جنازی منز داوم یو منز دے لہذا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمیل چې ایس یو منز په غیر د سور فاتحین نکیگی نه پته ولګی د جنازی منز هم نکی نه منګوي منز په غیر د رکوع هم نکیگی منز په غیر د سجدین هم نکی منز په غیر د قیدین هم نکی نبی هغه په کار داوا چې څنګه لا صلاة الا فاتحة الكتاب رکوع ور سره لازم کا ذکر رکوع منس کی فرض ده سجده منس کی فرض ده قاعده چې کوم دینه منس کی فرض ده معاصر خلاصه دوارا مقصود د دینه دوارا دیګ چې کوم دینه قرات پرا نه کې بهر کې افدار منس طریقه شو نور منزونه زمونږ چې کوم دینه وتر منس هغه کوم زمونږ سره باز خلک اختلاف لري تراو کې را سره هم په تعداد کې اختلاف لري ان شاء الله دا کا ژوند رمضان کې به وایو نور د منز مطابق چې کوم دی باز ضروری مسائل به ان شاء الله بیا آینده جمعه تو واخر دعوانا الحمدلله